بسولا جوڑا د وطن خپل جوڑا ول غواړو پمینا مینا بیا د زړونو پلول غواړو د لغمان د خوزو چارسې نسیمې شفیق سادات الوسلوالو طالبانو غوښتنه وکړه چې اوربندې وکړي او نور د خپل میندې او خویندې نه کونډوي. هغې یادونه وکړه چې په افغانستان کې جګړې ډېر زیان ښځو ته رسولې او هیله منده ده چې تلپاتې اوربند او سوله وشي. برای شما وعیداست که دیگر افغان ها از جنگ خسته شده و حوصله از دست دادن عزیزان خویش را ندارند. زیاد جوانان ما شهید و یا معلول گردیدند. زیاد اشک ریختیم. زیاد بدبختی ها را دیدیم. راټول شو لزګونو خوځو د جګړې لخکې لخوا څخه ژر تر ژره د اوربند غوښتنه وکړه او دایمي سولې ته رسیدو لپاره د هڅو په ګړندیتوب ټینګار وکړ. د دوی له ډلې تورپیکۍ پر وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې نور دې په دې ولس رحم وکړي او د نورو په اشاره دې خپله خاوره وطن نه ورانوي. موږ په افغانستان کې نور جنگ نه غواړو، جنگ بس دی. موږ سوله غواړو او د سولې تامین په خاطر باندې چې فعلاً روان مذاکرات روان دي. موږ او تاسو ګورو د سولې مذاکرات روان دي، ولې متاسفانه د افغانستان په ډېری ولایاتو کې زموږ تاسو باید په تاسف سره ووایم چې ډېر جګړه زور اخیستی ده. زموږ تاسو ځوانان شهیدان کېږي، ماشومان شهیدان کېږي، کورنۍ مثلا د منځه ځي. نو د همدې په خاطر باندې چې موږ ته وایي د دغې ناروا جګړې مخه مو نیولې وي او یا دغه جګړې کې مثلا د ښکېلې خوا څخه زموږ غوښتنه دادہ مونږ ورته په درانه خوایو چې نور دوی سره مذاکرې میز ته کینی او جنگ بس کی او دایمي اوربند اعلان کی تر څو ته ونی کو نه وز لغمان میرمنې، بلکې په ټول افغانستان کې د افغانستان ټول وګړي په آرامه فضا کې خپل ژوند، خپل تحصیلات، خپل کړنې او فعالیتونه ترسره کړي. د غراز غونډې وی بلې ګډونوالې راځي قطر کې د حکومت پر مذاکره کوونکو پلاوی او طالب استاذ غږ وکړ چې د شخصي ګټو پر ځای د هیواد د اساسي ګټې په نظر کې نیولو سره په پوره حوصله مندۍ ژر تر ژره بین الافغاني خبرې پیل کړي. منګه د طالبانو او د دولت ورونو نه دا غوښتنه غواړو چې جنگ بس کړي، منګه سوله غواړو، ځکه په جنگ کې फायदा نشته. د زمنګ ورونو بل خصوصا مخ خپل پلار په دې جنگ کې د لاس اور کړي، مخ خپل ورور په دې جنگ کې د لاس اور کړي، مخ خپل ماما په دې جنگ کې د لاس اور کړي. اخر څه ګټه په دې جنگ کې؟ ته طالبې، ته د بل چا په لفظ راغلې د افغانستان ورانوي، اخر څه ګټه؟ تاسو فایده پورته کړی چې دومره سلویخ کال زمونږ په افغانستان کې جګړه و تا کومه ګټه لیدلې؟ نه، په دې جنگ کې ګټه نشته. راشه کینه موږ سره سوله وکړه. ته چې د قرآن نه مانی، ته د اسلام نه مانی، ته د امریکا او د پاکستان په لفظ سره زمونږ افغانستان ورانوي. د لغمان مرستیال والی شاهزاده مظلومیار په خپلو خبرو کې د میرمنو د غونډې له جوړونکو څخه د مننې سربیره په قطر کې دواړو لور مذاکره کوونکو نه غوښتنه وکړه چې د ولس غږ واوري او له دې فرصت څخه خورا ښه استفاده وکړي. نوموړي ویل افغان حکومت سولې ته تل خپل ښه نیت ښودلی چې د ښه نیت او د ولس غوښتنې سره سمې سلګونه وسلوال طالبان هم خوشې کړ، خو مقابل لوري تر اوسه پورې هیڅ راز رحم په افغانانو نه دی کړی. د لغمان مرسیال والی د سولې اوربند لپاره د میرمن غ خورار زخمن یاد کړ او غوښتنه وکړه چې په دې برخه کې عامه پوهاوی لا زیات کړي. په مخالف او قواو وسلوالو باندې می غږ دی چې د خدای په خاطر او د خیر ارادي او د نیت په خاطر باندې او د دې اطفالو په خاطر باندې او د سیاسرو په خاطر باندې او د دې فقیر او دربدر او خاکبسر ولس په خاطر باندې، تاسو باید نور د نرمخ نه باید کار واخلئ، سلاګانې باید کړي نور او راشه دغلته د خپل دفاعي او نظامی ځواکونو سره هغه ځواکونه چې شپه ورځ د افغانستان د امنیت د تامین لپاره هلې ځلې کوي، د تمامیت عرضی نه دفاع کوي. څوک چې نیک کار کوي، څوک چې د نیک کار پسې ګرځي او تپو تلاش کوي، الله تعالی د ده دا نیک کار نه ضایع کوي، د نیکوکانو کار. راځئ چې دغلته یو آزاد او د دیموکراسۍ په فضا کې چې کله پنځه کاله حکومت پوره شو یو آزاد انتخابات وکړو. ستاسو د انتخاباتو په نتیجه کې به ولایتي شورا راځي، فرمان به راځي، مرکزي حکومت به راځي او ستاسو دلخوا حکومت به راځي. د غونډې ګډونوالو خو له جمهوري نظام څخه دفاع وکړه او پر وسلوالو طالبانو غږ وکړ چې نور د پردیو لمسون نه مني او خپلې خاورې او ولس د رحم وکړي.